سلام ګرانو لیدونکو د نن ورځې څو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. د افغانستان بانک مخکینی رئیس اجمل احمدي یو وار بیا په یو تازه خپره کړې لیکنه کې د افغانستان د مخکینی حکومت او نظام د سقوط ټوله پړه پر مخکینی ولسمشر اشرف غني ور اچولې او ویلي دي چې غني سرتمبه و. غني له حالاتو بېخبره و او یوې فاسدې کړۍ په تیارو کې را ایسار کړی و. احمدي وایي چې تاریخ کې دا اوس ثبت شو چې غني څنګه یو جوړ نظام او حکومت د خپلو سرتمبه پریکړو قرباني کړ. د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي ویلي د جګړې او فشارونو فصل پای ته رسېدلی دی. افغانستان په خپلو اړیکو کې نوی فصل ته داخلیږي چې دغه نوی فصل نوې غوښتنې لري. پکار ده چې ټول پر مشترکاتو باندې کار وکړو. متقي چې قطر کې د شخړو مطالعاتو مرکې کې خبرې کولې وویل پر افغانستان له بهر څخه د ځانګړو ایډیالوژیو او سیاسي ماډلونو تحمیل نتیجه نه ده ورکړې. افغانانو اوس فرصت موندلی چې د خپلې ټولنې ملي او دیني ارزښتونو له غوښتنو سره سم یو داسې سیاسي جوړښت رامنځته کړي چې هم په کور دننه ځواب ویونکی واوسي او هم په نړیواله کچه خپل مسؤلیتونه په ښه توګه ترسره کړای شي. متقي وویل د افغانستان د نوي حکومت کابینه سرپرسته ده او د هیواد د ټولو برخو څخه وړ شخصیتونه پکې لیدل کیږي. د دې لپاره چې حکومتي ماشین ونه درېږي زموږ مشرتابه یوه سرپرسته کابینه اعلان کړه. هم د کابینې په سطحه او هم د وزارتونو په سطحه اصلاحات روان دي. هغه زیاته کړه موږ پر یوه متوازن بهرني سیاست باور لرو او فکر کوو چې یو متوازن سیاست کولی شي هم افغانستان له بېثباتۍ وژغوري او هم زموږ او د نړۍ د ګټو ساتنه وکړي. عبدالله وایي د واک انحصار او د غني تیښته د نظام د ړنګېدو لامل شو. له افغانستانه د غني له تیښتې نه د څه باندې 2 میاشتو له تېرېدو وروسته د ملي روغې جوړې د عالي شورا پخوانی رئیس عبدالله د هند له انډین ټوډی رسنۍ سره په مرکه کې د هغه تیښته د پخواني حکومت د راپرځېدو اصلي لامل ګڼي. هغه باوري دی چې د غني تیښته د دې لامل شوه چې خلک اوسنی وضعیت وزغمي. عبدالله وایي د غني په تیښتې سره د هیواد وضعیت له ګډوډۍ پر یوه ډک وضعیت بدل شو. د ملي روغې جوړې پخوانی رئیس اداري فساد او د غني له لوري د واک انحصار هغه مهم مسایل بولي چې د خلکو او پخواني دولت ترمنځ د واټن د رامنځته کېدو لامل شول. سیګار وایي تېره 20 کلنه جګړه کې 114,000 افغانان او 3,580 بهرنیان وژل شوي دي. د افغانستان پر بیا رغونه د سار امریکایي ادارې سیګار په خپل تازه راپور کې ویلي چې د افغانستان په تېره 20 کلنه جګړه کې 114,000 افغانان او 3,580 بهرنیان وژل شوي دي. د یادې ادارې په راپور کې راغلي چې په تېره 20 کلنه جګړه کې د 46,000 په شاوخوا کې د تېر جمهوري نظام پوځیان او لږ تر لږه 48,000 عام وګړي وژل شوي دي. د سیګار په خبره په همدې موده کې تر 15,000 پورې افغانان ملکیان ټپیان شوي هم دي. راپور کاږي چې په همدې 20 کلنه جګړه کې د 2,443 امریکایي عسکرو په ګډون 3,580 بهرني پوځیان هم وژل شوي دي. سیګار دا راپور وروسته تر هغه ورکوي چې د امریکایي پوځیانو تر وتلو وروسته واک ته د طالبانو له رسېدو سره سم د افغانستان اسلامي امارات افغان جګړه پای ته رسېدلې وبلله او عمومي عفوه یې اعلان کړه. تاس خبري اژانس وایي دوحې ته د افغانستان اسلامي امارت د استازو وروستی سفر د تمې خلاف له لاسته راوړنو ډک و او وروستۍ ناستې له نړیوالو استازو سره ګټورې وې. اژانس وایي دوحه کې نړیوالو استازو سره دغه خبرو نوی افغان حکومت د نړیوالې ټولنې لخوا رسمیت پیژندلو ته څو ګامه نور هم ورنږدې کړی دی. اژانس زیاتوي د مسکو راتلونکې ناسته به دې برخه کې نوره لاره هم لنډه کړي. د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې 15 هندي عسکر وژل شوي دي. هند وایي 15 عسکر یې د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې له سخت دریځه وسلوالو سره په نښته کې وژل شوي. د هند د پوځ یوه ویاند ویلي په جنوبي سورانکوټ سیمه کې د حکومت د وسلوالو مخالفو ډلو د فعالیت د راپورونو له ترلاسه کولو وروسته د عسکرو په سیمه کې ګزمه کوله چې برید ورباندې شوی دی. ویاند زیاته کړه چې دا سرتیري په داسې حال کې چې سخت ټپیان شوي وو د چورلکې په وسیله راایستل شوي دي. په کشمیر کې تاوتریخوالی وروسته له هغه زیات شوی چې د جمو او کشمیر د دوبي په مرکز سرینګر کې د تېرې اونۍ د هدفي وژنو په دوام د هند پوځ عملیات پیل کړل. G20 هیوادونه نن د افغانستان په اړه غونډه کوي. د نړۍ 20 بډایه هیوادونو مشران نن د افغانستان په اړه غونډه کوي.
دا ځانګړې سرمشریزه د هغه ناورین د ځوابولو لپاره رابلل شوې چې افغانستان ورسره مخ دی. د ایټالیا صدر اعظم ماریو دراګي چې هیواد یې سږ کال د G20 هیوادونو د غونډې مشري کوي ویلي چې ټول غړي هیوادونه باید په افغانستان کې د ناورین مخنیوي لپاره خپلې ګډې موخې وړاندې کړي. نوموړي ویلي چې د غونډې له پیلېدو مخکې هغه د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین او د چین د ولسمشر شي جینګ پینګ په ګډون د بیلابیلو هیوادونو مشرانو سره د افغانستان په اړه خبرې کړې دي. تمه کیږي چې د نړۍ د 10 بډایه هیوادونو په مشرانو سربیره د قطر استازی د پیسو نړیوالې وجهي صندوق، نړیوال بانک او ملګري ملتونه په نننۍ سرمشریزه کې ګډون وکړي. کیم جونګ اون وایي نړۍ کې د ټولو ستونزو ریښه په امریکا کې ده. د شمالي کوریا رهبر کیم جونګ اون ویلي چې په نړۍ ځانګړې توګه د کوریا په جزیره کې د ټولو ستونزو ریښه په امریکا کې ده. نوموړي د یو تسلیحاتي نندارتون په څنډه کې دغه راز جنوبي کوریا هم په دومخیتوب تورنه کړې او زیاته کړې ده چې جنوبي کوریا هم د امریکا ډول ته ګډیږي او هر هغه څه کوي چې امریکا یې غواړي. اون ټینګار کړی دی چې امریکا دې په نړۍ کې د ستونزو جوړولو پر ځای خپلو ستونزو ته رسیدګي وکړي او نور دې د نورو په چارو کې له مداخلې لاس واخلي. هغه خبرداری ورکړی دی چې که چیرته امریکا په سیمه کې خپلو ناوړه سیاستونو ته دوام ورکړي نو دوی به هم د اټومي وسلو جوړولو له پروګرامه په شا شي. آلمان وایي د افغانستان اسلامي امارت سره خپلو اړیکو پاللو ته دوام ورکوو. د افغانستان لپاره د آلمان ځانګړي استازي جسپر ویک ویلي چې هیواد یې له افغانستان سره بشري مرستو او دغه راز له افغانستان اسلامي امارت سره خپلو اړیکو ته دوام ورکوي. نوموړي دا څرګندونې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست امیر خان متقي سره په دوحه کې په یوه لیدنه کې کړي دي. د اطلاعاتو او کلتور وزارت مرستیال ذبیح الله مجاهد ویلي چې یاده لیدنه په دوستانه فضا کې ترسره شوې ده او دواړو لوریو د افغانستان پر اوسني وضعیت په بشري مرستو ګټورې خبرې کړې دي. مجاهد د ویک له قوله ویلي چې آلمان به له افغانستان سره بشري مرستې دوامداره وساتي او دغه راز به د یو واقعیت په توګه له افغانستان اسلامي امارت سره هم خپلې اړیکې وپالي. د هغه په خبره متقي ډاډ ورکړی دی چې بشري مرستې به مستحقو ته رسیږي او دغه راز به د مرسته رسونکو امنیت هم په ښه توګه ساتل کیږي. د امریکا په کالیفورنیا کې د الوتکې د سقوط په پیښه کې 2 کسان وژل شوي دي. د فاکس نیوز د خبر له مخې چې د اور وژنې ټیم په دغه پیښه کې د 2 کسانو د وژل کېدو خبر ورکړی دی، خو داسې ویل کېږي چې کیدای شي د مړو شوو کسانو شمېر تر دې هم زیات وي. ځایي چارواکي وایي چې په پیښه کې 2 نور کسان سخت سوځېدلي چې روغتون ته لیږدول شوي دي. د یادې پیښې له کبله په سیمه کې څو کورونه هم سوځېدلي. قدرمنو لیدونکو، دا و تر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا نورو خبرونو او راپورونو پسې په لوی الله سپارم. د الله په امان.